پېښور کې په قانون، امن او شخړو تحقیق کوونکي د نېشنل څېړنیز ادارې مشر او د خیبر پښتونخوا پولیس پخواني اعلی چارواکي ډاکټر سید اختر علی شاه د حکومت پر تشدد تندروي خاتمې لپاره تېر کال جوړ شوې پالیسۍ کې ترامیم امن په حق لوای د ملک آئین، قوانین او ادارې د ترهګرۍ مخنیوي لپاره کافي دي. ضرورت صرف په دغه قوانین عمل او د حکومت د امنداري قیام دی. خپل سکلز څخه ضرورت د دې دی چې ته جرم وشي، اول خو دا دی چې انټیلیجنس دخوي. د دې خو قانون سره ضرورت نشته کنه. ستا انټیلیجنس حق کېدل پکار دي چې بیا یو واقعه وشي، ستا تفتیش حق کېدل پکار دي. نو دې دپاره چې کوم ستا شته سیزونه دي، اول استعمال کا کایې کې کبھی وی هغه تکنیکی سیزونه ته خکا د قوانینو کې د امینډمنټ ضرورت نشته، ترمیم ضرورت نشته. په کال 2014 کې کله چې پېښور کې آرمی پبلک سکول باندې ترهګر برید وشو چې پکې 150 نه سیوا د سکول ماشومان او استادان بېدلتۍ سره ووژل شو، حکومت د ترهګرۍ او تندلاریتوب خاتمې لپاره یو نېشنل اکشن پلان هم جوړ کړی و. خو اوس هم پاکستان دغه قسمه مسلو کې ډوب دی او د حکومتي امنیتي ادارو تر مخه د خیبر پښتونخوا او بلوچستان صوبو کې روان کال د تشدد پیښې او بریدونه سیوا شوي. د کال 2023 ترهګرۍ کې ککړ 10 ملکونو کې په ګلوبل انډیکس اوس هم پاکستان شامل دی. ملک کې سیاسي او معاشي بې ثباتي هم د ملک امنیتي صورتحال او ګډوډي سیوا کړې. څېړونکي وایي دا د ترامیم او د مشورو وخت نه دی، قوانین باندې د عملدارۍ وخت دی. نو خبره زه بیا بیا څه کوم چې عمل عمل عمل. نو دا دی د نېشنل اکشن پلان نه مخکې دی جوړ کړی او نېشنل انټرنل سیکیورټي پالیسي. هر حکومت چې راشي ګوره اولې خبره څه کوي؟ د قانون حکمرانی، رول آف لا. دا یو ټکی چې په دې عمل وشي کنه هر څه بدلېږي. څېړونکی ډاکټر سید اختر علی شاه وایي امنیت پر ځای کول او د یو وګړي ژوند او د مال تحفظ کول د حکومت لومړۍ ذمواري ده او د ملک آئین او قوانین دغه حد کیکنی کوي. او ضرورت صرف د پاکستان په قوانین امن او د حکومت امنداری دی. کیمرامین هاشم علی سره سعدیه قاسم شاه، وی او ای ډیوا، پېښور.